د افغانستان اسلامی امارت حکومت ته د شبا شریف تازه خبرداره. پاکستان نور له بهر یو ډول ترهګری هم نشي زغملی. د پاکستان لومړی وزیر وایي د دغه هیواد جغرافیایي امنیت ورته سرې کرښې دي او نور به له بهر یو ډول ترهګری هم ونه زغمي. شهباز شریف زیاتوي چې د اقتصادي اړیکو او سوداګرۍ د ودې لپاره له ګاونډیو سره ښې اړیکې غواړي، خو دا په دې معنی نه ده چې د ګاونډي هیواد ځمکه د ترهګرۍ لپاره وکارېږي. د شهباز شریف دا خبرې پر افغانستان اسلامی امارت حکومت ته وي چې د پاکستان ضد وتلوالو ته یې د دوی په خبره چې پناه یې ورکړې ده. نوموړي نن په اسلام آباد کې د کابینې غونډې ته په وینا کې د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره د مخلصانه ستراتیژۍ د جوړېدو وړاندیز هم وکړ. د شهباز شریف په خبره چې د ترهګرۍ ضد ټولیزې هڅې به په سیمه کې ټیکاو رامنځته کړي او د بېوزلۍ په څېر ستونزې به له منځه یوسي. نوموړي هیله وښوده چې ګاونډی هیواد چې منظور یې افغانستان او پر افغانستان د اسلامي امارت حکومت ته وه چې د ترهګرۍ له منځه وړلو لپاره د ده وړاندیز مهم وګڼي او د سیمې ټیکاو کې به له پاکستان سره ګډ کار وکړي. د شهباز شریف دا خبرې د افغانستان د پکتیکا په برمل او د خوست پر سپیره ولسوالۍ د دغه هیواد له بمباره دوه ورځې وروسته دي. د پاکستان پوځ وایي په دغو بریدونو کې د تحریک طالبان پاکستان غړي په نښه کړي، خو افغانستان اسلامي امارت دا خبر ردوي او وایي ولسي وګړي پکې شهیدان شوي دي. د اسلامي امارت حکومت هم د پاکستان د هوایي بریدونو په غبرګون کې د پکتیکا په ډنډي پټان کې د پاکستاني ځواکونو پر پوستو برید وکړ. اسلام آباد وایي په دې بریدونو کې لس پاکستاني سرتیري وژل شوي او دوه ټپیان دي. په افغانستان د اسلامي امارت په واکمنېدو او په پاکستان کې د وطلوالو بریدونو په ډېرېدو سره اسلام آباد د طالبانو حکومت د دغه هیواد د مخالفو طالبانو ته د پټنځایونو په ورکولو تورنوي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت د اسلام آباد دا خبر ردوي او وایي پاکستاني طالبان په خپل هیواد کې پر ځمکه ولکه لري او افغان خاورې ته اړتیا نه لري.